نبی علیہ السلام مبارک فرمایي دا الله نه مې درې سوال وکړو یو دا چې زما په قوم باندې به عام عذاب نه راولي وای دا خو راته ویلي چې او عام به نه راولي او جزوي به راځي یو علاقه بل علاقه کې او دویمه خبره ورته دا کړې وه چې زما په قوم کې اتفاق واچوه دا بې اتفاقي دې پورته کا نو دا دعا الله نه ده قبوله کړې د دې وجې نه خامخا چې دی مرض د بې اتفاقۍ او د جنگ او د جدال دا به د دوی په منځ کې وي او دریم دا چې کافر په ده باندې غالب مه راوله که یو وخت کې غالب راشي نو هغه خبره نه ده خو مسلمان ته به غلبوي خو په دې شرط چې د مسلمان سره د ایمان دولتي او که نن موږ د کافر غلبه ګورو او وجه دا ده چې د مسلمان سره کمزوري د ایمان ده قوت د ایمان سره نشته دی ځکه مسلمان دا غلام د چا دی د کافر دی که هغه آقا دی که بادشاه دی او که ګدا دی هغه د کافر تابع دی که هغه د غټې نه غټې عهدې والا دی د هغه نه خوف کوي حراس کوي ځکه د ایمان کمزوري ده الله تعالی دغه مضمون په دې آیات کریمه کې ذکر کوي قل ربي اے نبی علیہ السلام او فرمایا ربي اے رب زما اما ترینی کچری تو خای ما تا ما یوعدون عذاب چې زما سره وعده کولې شي ربي اے رب زما فلا تجعلني فاستما مگر زئی په القوم الظالمین په قوم ظالمانو کې د ظالمانو په ظلم ما منی شي څوک زیاته کوي ګناه کوي الہ العالمین موږ داغي په ګناه منی شي هغه ته هدایت وکي او داغي په عذاب کې موږ مراولي وإنه بشکم چیو علا ان نریک پدې خبر باندې چې موږ تا ته خایو ما نعدهم چې موږ د دوی سره وعده کو لقادرون خامخا موږ پدې باندې قدرت لرونکیو موږ پدې باندې قادر یو زه حکم پيكون ذات ما کوم وعده چې تاسو سره ما کړی دي چې څوک ما توحید نه مني اے پیغمبر ستاره رسالت نه مني نو په دغه وخت کې بیا زه قدرت په دې باندې لرم چې عذاب پیرا ولم